زنګورتو وهما چينن ريال په تو دي وي په دو مرباندي دي مل 50 ريال ماته وليګه دا ډير کوي دي د سعودي مسافر دا کار ډير کوي زنګورتو هي مات قرضمند نفع حاصله کړل سوالا په قرضباني Taliban او نفع سوالا نو دا سود د ګورا دا پیسې Taliban په مقابل د خطر د لار کې رن غواړی دان روانه او مقابل دي چا کې په مقابل د خطر د لار کې دان روانه د سوبتجويایي هي مسالې ته مسأله د سوبتجويایي د حواله نه د Talibanو د حوالې مسأله ده د نن چې په بازارونو کې ډېر رواج د دا مسأله ده نو دا دوه مسالې دي دوه حکم لري دوه مسلو ته غوږ نیسي قال هدایم مولوی مکرودا صفاتج وهي قرضن استفاد به المقرض سقوط خطر الطريق دا سدان ما مثلا د تا یو لک روپی وار کړلې د تم ویلی مل دا یو لک روپی می تا قرض دار کړل دا یو لک روپی بیا ما ته په قندهار کې څوک راکا بیرته په قندهار کې راک ما دلته د ته په کابل کې قرض وار کړې مال بیا دی ما دا قرض ته ما ته په قندهار کې راکا خو د څه دی پاره مې د ته په قرض وار کړې چې دی به ال تراکی دلته دایماته وای چې ته ماته د 100000 روپۍ په کابل کې قرض راکوي نو پدی باندې څوک تیر نه خلم دای له ما نه څوک اخلي روپۍ دای ماته وای چې سید قرض خوري راک نو په دې قرض باندې څوک دته ور کوي دا, دا مقرض شدان استفاده بهل مقرض سقوط خطر الطریق یولک روپیه خمه د توار کړلې دغه یولک روپیه په مقابل کې د یماته جل پ یا جلابات کې یا په قندهار کې به یوه میاس باد د روپیه راک یا دوه ورځې یا درې ورځې باد خو د دې په مقابل کې لمانه څوک وایي په پیسې وایي دغه پیسې Taliban په مقابل د خطر د لار کې رانه غواړي دا نه روانه په مقابل د چا کې په مقابل د خطر د لار کې دا نه روانه دته څوب ته جوایي خبر باندې پوي سوالي ويكره الصفاتج وهي قرض استفاد به المقرض سقوط خطر الطريق وهذا نوع نفع استفيد به وقد نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن قرض جرى نفعا قرض بان نفع حاصل كرل صلاه بقرض بني طالبان نفع صلاه سود ده سب تجدید توای کنه ماده ته روپیه وار کړلې چې دا روپیاو لکرو سره قرض واخله د بیا ته څو زه ولي قندار ته خپل ځان سره نه وړم کلار کې ډاریږم دا څو د خطر د لارې ته دا د دا لزان ساقیتوم د دې په مقابل کې څو روپۍ د تورکم پینځه سره په پیاو لکرو په ورکم نو قرض جر نفعن دا سودسو دای بیرته د ما مغه قرض ال تراکی کی نه راکی راکی خو پینځه دلته مڅو ورکړي یاول کو پینځه سوا ال ته څوک راکی پورایاول راکی قرض جر نفعن سو کنه دا سود خو دغه حواله نننی بازار کې ډیره دا صهیدہ دغه نننی بازار کې دغه حواله تر حد ډیره دا نو غارما چې د ورکم ته حواله دي یو حواله چې سر پم وي یو دسی حواله د تی بای حواله د بای عدي سر پکیدا یو دسی حواله دا چې حواله دا, دا خچوک نسته پکی بای عدي سر پسته پکی وغورته ونی سید علی بانو وروڼو دکدیر مسلمانان په دې مسأله کې نن گیر دی وز ګوره د کابل نه قندهار ته له قندهار نه کابل ته له هرات نه مزار ته له هرات نه کابل ته چې کومي حواله کويږي وز هرات کې یو تیجار هغه towar غایڅورته یا بانګ towar غای یا چا towar غای شراب towar غای نو چې شراب towar غای هغه تی ویلی ما ته سل کر په افغاني هغه ته کابل ته حوالہ کا نو سل کوي ال towar کړلې قرض نو اغه سلک روپۍ دلته د تکابل کې ورکی ورکی کنا چک ورکې ورتې داغه لمبردې تاسو ورس پلان کې سراب تورس تا ته به 400 روپۍ درکې سلک روپۍ خود ار 10000 روپۍ په مقابل کې اغه سراب 400 روپۍ تیر غواړي 500 روپۍ تیر غواړي غواړي کنا نو د 10000 په مقابل کې چو... د سلک روپۍ په مقابل کې 400 روپۍ تیر واخیستي 5200 روپیه اندغه مساله د سوبتجی چنن هدايت د عام بازار کې لګیا د تقریبا د چلور مذاهب غیر دحنبلیان او نور د ټولو علماو دا رایه ده چې دا, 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 دا ناروا د سود د حرامه ده خبر پوي شو لی تاسو یو دا خو یو قسم حوالہ سول دلته صرف سپه کې یو دسی حوالہ کیږي تلیبان او چې دا ام منکډیر مشهور ده مثلا سعودي کیدا کم مسافر چیدی یا په جرمنی کیدی یا په لندن کیدی یا په نور اسلامي نړي کې یا کفرين نړي کې کم مسلمانان چې التت تجارت ته للي دي مثلا سعودي تلاړ یو سړی سعودي تلاړ نو الت یوس سراب تا ورغی ورتوي چې ما تا د 15 زره ریال افغانستان ته وليګه نو د ایتي سراب تا ورغی نو سراب توي چې دا پیسې ما ته وليګه 15 زره بازي داریک ريال راولي دا کی حواله سواله دا خالص حواله سواله بازي له د سره الته بدلي کی ورتوي چنن سي کړه په څوک نه نو د ورتوي چ مثلا سي کړه په دومره کیدا نو چې کړه له نو پینځه ضرورت ورتوي چ الته خطرته ولي کی چ پلان کی ورس باندې پلان کی دکان ته تورسا دي تا ورور وزويتابه الته په کابل کی یا پکتیا کی یا په لوغر کی یا په جلابات کی یا په خصوص کی دومره روپیه ور کی افغانی نو هم حواله سوال هم ټوک سوال سرب سو پکې نو دوا مسلې دي دلته د اوله مسأله به یې ور اخلاص وکولې بانو ورونو اوله مسأله خدا سوال منګو تاسو دې ویلې چې دا کوم حواله چې کیږي کنه دا کوم حواله چې پنننۍ دنیا کې کی کیږي چې مثلا سله کې هرات کې ور کړې کابل کې بیا ور کوي دلته نو خدغه روپی چ 1500 روپی ترنا اخلي دا خو عين د هدايه دغه مساله چا سقوط خطر دلاري یې په مقابل کې ترنا اخلي نو دا سود د حرامه د کلو قرض انجر نه فعنده سود ګرځيږي سود ګرځيږي نو چې سود و ګرځید دا, دا نارواده علما کوشش کوي چې دغه مسلې د پاره یو د حل لار را پیدا کړي یو د حل لار خدا د طالبانو چې علماو دلتا د حنبلیانو په مذهب باندې فتوا کړي دا یا علما کو شش کیږي په دې مسأله کې د حنبلیانو په مذهب باندې فتواو کې یا خودا ترتیب جوړ ده د علامه شیخ الاسلام ابن تیمیه او د علامه ابن القیم او د حنبلیانو مذهب دا د غوی وی دا جایز ده د سبته جایز د جواز لري نو په همدغه بنا باندې دوی واړي په دې فتواو کې دا یو راي او یو والا ربلمستان دا. اغه د دان تي سوخو ناروا اصل کې زکه چې دوی د 1500 روپۍ په یو لک ورکووي دا یو لک روپۍ ک په مقابل د دل د لارې د دل خطر ځنه سقيتولي بیا خصوصو سب تجسلا موږ دوی فتوا وکياب د حنبليانو په مزف فتوا کو زکه ضرورت یا دل تعالمه داکټر زهيلي لیکلي دی چې تاسو خبره تغوا غوونی سي فقه اسلامي او ادلته کی دل تعالمه داکټر زهيلي دسي لیکي وای کچیر تا دغه پیسې چې 1500 روپی دلارې د خطر د سقوط په مقابل کې اخیستل کېدل بیان راوادي ک دغه 1500 روپی په یو لکروپی باندې دا په مقابل دغه دفتری کارونو کې اخیستل کېدل بیان روان دي خبر پولیس ولی نوو زمانه کې د کومي روپی چې مثلا هرات کې د سل کروپی ورکړی دی اریو لک روپی په مقابل کې څو روپې اخلي درنه 1500 روپې چې اخلي دا 1500 روپې دا چې تا ناخستل کیږي دا په مقابل د سقوط د خطر د لار کې کی ناخستل کیږي دا اصل کې عمولو او مزدوري د اداري کارونو په مقابل کې ده لکه غلطه توک جوړ کړي دفتر کې لپون کې لیکل کې مونسيان لري دلته بیا خطر تلیکې کاغذ مصرفې گی دا د عمومي په مقابل کې دا تاسو پوښولې بیره خبر دا ډیره خوندوره خبر ده بيخي خار کار جوړسو دا حوالات سينن په عام بازار کې کیږي دا حوالات نه دا خوب ته جده عینې خوب ته جده خو مونږ وايي خوب ته جخ خو اوغه پیسې تویل کېږي چې الته یو لک ور کې دلته یو لک واخلې خزياتي روپي په مقابل کې واخلې يا غا روپي په مقابل د ډالار چکم خطر د دی سکوت په مقابل کې دا واخلې دا نه روا ده اما کده اداري کارونو په مقابل کې واخلې د سکوت خطر د ډالار په مقابل کې نې بیا به جایز ده بیا د عمولا د دفتري کارونو په مقابل کې د چاپ په مقابل کې اگر دفتر دا دفتر برق لغواړیل تکنه دفتر برق مصرف په بي باندې ورا چې د دوکان د کوي مصرف په ورا چې خپل چې تالت ستړي دامه په ورا چې لیکل بورا چې مزدور چې دالت غب ورا چې وې دا ټول پیسابې نو دا د دپ مقابل کې عموله دا نو بالکل معاصر علماو د دې جواز فتوا کړي کني دا سنيوي چې کله کله زکما تاسو ته اول کې ویلي ول چې باید مونږ او تاسو هدايا وایو هدايا د نن تقریبا و تاسو وکاله مخکی جوړه سويله نوایو بهې قواעיد باغی خو معاصر زماني سره به فقهي مسایل تطبیق او هغه د انسو چیتاسی په سبته جبانی د نحرمت فتواو نه کوي چې نارواده څوب ته یا په نني بازار کې چې ریواج ده نو دا هغه کوم پیسې چې په 100000 روپيه خستل کیږي د چا په مقابل کې لري هغه عموله لري د دفتری کارونو په مقابل کې لري د سقوط خطر د لاری په مقابل کې نه دی علما او فتوا کړي دا علامہ داکتور زهيلي رحم الله اوم د دې د جواز فتوا کړي دا نو دی وايي ولکن هو یاخذ اجرا او عموله علی تسلیم المبلغ فی بلد اخر مقابل مصاريف الشیک أو الأجرة البريد أو البرقية أو التلز فقط للتكليف وكيل الصراف بالوفاء أو بالصداد دي بمقابل مقابل كي خيز تلكي دا سقوط خطر دلاري ندا أو علا مفتي تقي سيب حفظه الله غم بخبل كتاب في قلب يور نور معاصرين علماء من دغه مساله لكلي دا نو دغه حوالات سوك سلا جايس ولا بو شلي كنيسو تجا خو تشدل توي طالبان وين نارواش يو دا کوم هغه حواله وا چې تنها حواله وی چې څوک نه پږي صرف نه پږي ک هغه حواله والا چې صرف پم پکیو لکه ما درته ویلی سعوديکي افغانان یا پاکستانيان یا نور ارزګ چې وی چې غي ريال راليږي البته ريال ورکی سر رابطه ک ډایک ريال راليږي د خبر نشته رخم مېل جائز خو البته دوی د سکیورتي ادارېال را سره مات ک چې ریالي وسره مات ک دلته څوک ور کوي دلته افغاني ورکی خسارفه موسو کنه حواله دا سرپم ده حوالی مساله کوم خلاص کړی دي سرپ مساله ده نو دي سرپ مساله کی دوه خبر دي یو خبر د مجمع فقهی اسلامیه دولی رائے ده چې ماته ست تمخه دا خبر کړي ولا ابل اورز چې مونږ او تاسو یلته ویلې چې پوخ د منګ د حنا په مذهب باندې خو علت طریبا قدر مع الجنسو نن په کاغزې روپې کې Taliban وقدر به خښتا د نن مکیلات د موضوعات دي نو بیا الت دوا رايوي یو د الله مفتي تقي رايواله یو راي د چاواله د مجمع فقه اسلامي دولي رايوا د مجمع فقه اسلامي دولي راي داواله او غوي د سيويلي چې دغه کاغزې روپې عايل لکڅوک د سي دي اما غرزه رو سپين زردي هو په هدهغه په حکم باندې دي نو په اغه دینارو درهم کې سرف صرف سر د کاو پکې تقابض دی بدلينو شرط کنا چې دواړه به لاس په لاس قبضوي نو په کاغذيرو په یکم دوی وایي چو چوکدا شرطه څه مطلب دوی د سوي کوي کته مثلا سعودین ریال راليږي د دی دې رائے مطابق سعودین ریال راليږي نو تبدسي چل کوي سراب ته بتوک ور کیواري دا سراب ته مثلا سعودي د اوس په سعودي کې دې سراب ته مثلا 15000 ریال اور کړل ملدا 15000 ریال واخله 200 روپے کې افغاني وي 200 روپے کې مل راي کوي نو دای په ما ته څوک راکی اغه افغاني په ما ته 130 پلاس راکی چې راي کړل نو سر پوسو کنس همڅوي چې د قابوز دی بدلاینو شرط نو چې ما ته ریال را کړل ما ریال اور کړل د څوک را کړل افغاني را کړل نو چې افغاني را کړل بس قاب وز اوس بچو سرپخوس اوس بچور ایمیل دغه افغاني ماتا افغانستان ته حواله کړئ سید نه ماغه حواله ترتیب به وسرو که زتي جائز ده مجمع فقه اسلامي دولي وای چې علامه ډاکټر زهيلي په فقه اسلامي کې مدلته دا خبر کړي دغه طریقه چې د توای ګوري تاسو مسلې ته خمو ته وجې سي کلتی د د د سي وای دي ساراپه په جدا کې پر ریاض کې په مدینہ کې په مکه کې د صورتي ساراپه د 5000 روپیه ریال را سره دی زې افغانستان ته یا پاکستان ته حواله کوم د افغاني روپ دینه څو افغاني جوړی ګنن سیکړه په څومره د په دومره هې دا سره واخل افغاني ماته افغانستان ته ولېګا ته تر قبض نکې نو چې تر قبض نکې Taliban اگر په افغانستان ته حواله کیږي اغه په دغه مجلس کې قبضېږي کسباب بل سبا کې ساعتونه مانځکې فرق راځي ساعتونه مانځکې فرق راځي چې فرق راغئ Taliban او د مجمع فقهي اسلامي دولي پر راي باندې دا سود ده ولی قبض را نه غای کنه یو طرف قبض را غای چې چا ته ور کړی او بل طرف قبض نه درغلی نو چې نه درغلی دا سود وګرځي زکه د دوی پرایه باندې مونږ تاسو د سیوی لیول چې د کاغذ 0 پې عينه د دینارو د دی درهمو په جای باندې دي نو هغه کې چې تقابض دی بدله نو شرط دلتم تقابض دی صرف کوي ال ته تقابض دی بدله نو شرط دلتم تقابض دی بدله نو شرط خبر پوښته او alternator په بایع د صرف کې و خبر کړي والا چې د دې کې دوه رايي دي هغه دوه رايي مدرتویلې وي د مجمع فقه اسلامي رايي باندې غیر لدین دا غراایه د مجمع فقه اسلامي دولي راي نن زمانه کې سخته ده ګوري کپدي فتوا وکي نو مسلمانان ډير په سود کې کی اخته کیږي کنه په سود کې کی اخته کیږي ځکه و سيواري مثلا اغه د سعودي اغه سره سراب سره افغاني الته ستدنه چې تا ته یو ردی افغان تريال ور کېده افغاني در کې د سرلته افغاني ستدنه سراب نه شي کېدنه مجمع فقه اسلامي دولي په قول باندې لك حراج ډير ده د علامه مفتی تقی صبرا یاداده الله مفتی تقي سيد سي وايي طالبانو د ويي چې دغه روپی چې د یو په بل باندې چې بدلووي دا څوک نه ده بیا د سړپ نه ده دغه روپی چې کاغه د بدی صناین ال تم یو قول نقل کاړي وکنه دا جینز چې فلوسي په فلوس باندې خرڅوي دا نغه چې پکې ناروا ده دا نصا بيچا دي دی وجن ناروا ده د دې وجن چې سړک نه نا د دې وجن چې جینز موجود ده نو دا بیا د سړپ نه ولا علالمفتي تقی سے پرایه باندې دادا چې دی کارزیرو په یو کې چې جنس په خلاف الجنس بدلوي کدی یو طرف قبض راغی دی بل طرف قبض را نه غیم پروانه کی زکه ګوره منغو تاسو د سی وی لیول چې دا نصاوله په کیناره واده زکه جنس موجود ده د دیو جنینات چې صرف تاج بدای سنایید جوزینه بلکې د چارو وجنه جنس نه ها چې ریال افغانې بدلوي بیا جنس موجود yeah. نه جنس نه د موجود شي جنس موجود نو سونو تقابض خو ګور افغانې چې په افغانې بدلوي تقابض سوق ده لکه جنس موجود نه نه سانه روا ده خو افغانې چې په ریاله بدلوي بیا بیا نصا جایز ده تقابض شرط نه ده ځکه جنس نه د موجود نوخه نو کده نو چې چالو و کې دلته په دې صورت کې فتوا په دغه قول کو علماء وکړین تعاملمن د مسلمانانو پاندغه د عالم فتی تقیصی په قول باندي ده خو خبر د سیرت از خبر واوري دلته دغه اجي سیبانت سعودي کی مسافر دی یا په بل وطن کی دوی چې پیسې رالي کی دویم تقریبا نو یو صورت کی دوی به په سود کې کی واقعي کیږي بیا د لغن امزان خلاص کړي یو صورت ایدا سې دا تقیصی برایا د تمال ویلی ملزاتا د 25000 ریاله در کوم دا پینزه ز ریاله واخل نن سی کړه په څو د وی په دومره باندې دا مثلا په درويس افغاني باندې یو ریال کیږي مل پینزه درې حساب کوي دومره روپۍ سولې مل له دار سره واخلې قبض کړي کنا دای چې قبض کړي نو خطر ته ولي کوي چې پلان کوي ورځ باندې به با تراسي او په کابل کې به پلان کې دکان نه دا روپۍ دومره روپۍ د افغاني کې کیږي سکړه میر سره ما تګړتبه لغنه واخلې مل زه سیده نو دلته د مفتي تقی سه پرای باندې یو طرف پیسې قبض شرطي بل طرف قبض ستا را نه قایدا جایز ده مجمع فقه اسلامی دولی پره یاده صورت نارواو خو د مفتی تقی سه پره یاده صورت څوک ده دا. دا جایز درو عادت علی بانو سود نه ګرځي کی فتوا پدی کو ځکه مسلمانانو تعاملات باید په لحاظ کی ونی ولسی فتوا پدی قوال باندې دا چنين اکثر علماون پدی باندې فتوا کړي خو ک د سیسی چې زه د توار نسم مثلا د ریاض کې ده ز په جدا کېم یا مدینه منورې ته زره غلیم زنګورتو هغه چې نن ریال په څودي وي په دومر باندې دی مل 50 ریال ما ته ولېګه دا ډیر کوي دی تو سعودي مسافر دا کار ډیر کوي زنګورتو هی ما ته 100 روپیه ولېګه 50 ریال ما ته ولېګه په څودي په دومر دی کار ته ولېګه نو دلته Talibanو څوکوسو سارپ سارپو څوکنا 50 ریال یې ورکړ څوکوسو سارپو نو چې سارپو څوک Talibanو یاو طرف قبضم را نه غای مونږ د ته چویلی ول چې یاو طرف قبضم را نه سي کالی بل کالی بای عد کالی بل کالی راغله نسيه به نسيه دا نه روانه پويس ولې ټلیفون دی نور تکای یاو څوک دی وکیل مو یا خوده سوي کې ډاریک دی واسي حالت دې ورته چې دا 15 ريال واخله سیدا ماته و سره سر مات کا چما ته کړه سید آغا افغانستان ترولیک کسب قبض رانسی دیو تر پراسی دیبل <سؤال> تر پرانسی پروانه اما چې د سې ټلیفون ورته و کی چې دی و تر پم څوک رانسی لبه نه راواد صوت یو کاربلم کې د لیسی بیا مثلا یو وجید یو مسافر د پیسو ته سخت ضرورت ده د یو څدلته پیسې کمې کېدې ته د زنګ و هی چې د دماغ او کلماته پیسې قرض راکا تامی وکیلو ماته پیسې قرض راکا یا یو بل سړی وکیل مقرر کید ته می ویل ملته مثلا دا سي چل وکا ورسد ته ورسي ما وکیل د 15000 روپیه را واخله چروا دي خستلی بیرته د تور کور دی په دې سر پر سر وکا چې قبض خراسي کنه دی یو طرف قبض خراسي کنه کدی یو طرف قبضم را نصیبیا بیت لیبانو خالی بال خالی راضی چیل ته مون بیع النسیه بالنسیه ودان روا او ناجائزہ الله دی وکي چې تاسو د ما په خبر باندې پويسوی یو طرف قبض بخامه خاکوی یا دد چالو کی چې مثلا ورته ما ته 15000 روپے قرض راکا قرض راکا وای سیدا 15000 روپے می تا ته قرض دار کړلی نو چې قرض راکمل زب بسوستي بیرته د مال طرف نه څوک سوي وکیل سوي چې وکیل سوي نو هغه ما ته ولیکه د سی ترتیب دی برابر کی کله ډیر مسلمانان په دې مسأله کې په سوط باندې اخته دي الله عزوجل دی کی موږ تاسو په شرعي چوکاټ باندې ورته برابر سو خبر پوي سوي پس دا مسأله وته